راشد خان دی دې دو ترای په ویزا راغله دی ډیر خوشاله دی دوبای کی وا خپل دې ګورو دا بم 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 ګل کو کول دی نه دا ما شمر دا څه کی دا زما یار دی وړي وړکې دی دا دې کله دی دې په دې دا څه کی دی دې یار دی دوی مو کالو دی او دې را لګله دی بس دا سړی دې شر کې سم مجبورای کی دی شي کنه غریب څه مجبوری کنه یو وتا ولې ولې کسن نه چای نه ماینس کی چای اتا ولا اوس وای چې ما بو زئیو Shake it up.